السلام علیکم زم تاسو ورور تاسو ملګری سمن الله خان حاضر يم دی وی نی ویډیو سره ملګرو پر سکرین چرتا ویډیو کاری داسې قسمه ویډیو ایډیټینګ به موږ څنګه کو دا قسمه ویډیو ایډیټینګ په ټیک ټاک کې نن سبا ډیر په ټرینډینګ کې دی نو فرسٹ آف آل بتاسو د دې لپاره یو اپلیکیشن انسٹال کوئ دی کم اپلیکیشن نوم چې دی کیپ کٹ کیپ کٹ اپلیکیشن د دې لپاره ډیر ضروری دی که تاسو دا تر اوسه نوی انسٹال کړی نو دا د پلے سٹور نه انسٹال کوئ ډیر په اسانه طریقې سره انسٹال کیږي نو بیا به تاسو د دې لپاره یو لینک ضرورت هم وي لینک په تاسو لزه په ډسکرپشن کې درکم د هغې نه تاسو دا ډایرکټ اوپن کولی شئ نو زه دلته پرې کروم کې دا لینک پیسټ کوم تاسو ته به دا لینک زما د ویډیو په ډسکرپشن کې میلاو شي په یوټیوب کې تاسو به زه دلته را خپل لینک پیسټ کوم نو تاسو چې کله په هغه لینک باندې کلیک وکړئ تاسو به داسې قسمه انټرفیس په تاسو ته کولو شي بیا به تاسو په دې یوز ټیمپلیټ باندې یوز ټیمپلیټ اینڈ کیپ کٹ په دې باندې به کلیک وکړئ په دې چې کله کلیک وکړو نو اوس په تاسو سره یو بل انټرفیس کولو شي دلته لږ شان انتظار به دې ته کوئ ځکه چې دا بیا په یوز ټیمپلیټ باندې کلیک وکړئ اوس به لاندې تاسو ته ښکاري یوز ټیمپلیټ دا شین چې کم دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او تاسو سره به ډایرکټ د ګیلری کولو شي تاسو چې کم تصویر سلیکټ کوئ هغه تصویر به دلته سلیکټ کړئ زه یو تصویر دلته سلیکټ کوم دلته یو پکچر سلیکټ کوم نو نو مار دلته تصویر اوس په لاسو لاندې د پریویو باندې کلیک وکړئ د غش نشان باندې او دلته تاسو کتی شئ چې زمونږ ویډیو په دغه شان دغه کې جوړه شو اوس په تاسو ته دا ښیم چې دا به تاسو سیو کوئ څنګه ډیر په اسانه طریقې سره دا ویډیو جوړیږي او سیو کیږي هم ډیر په اسانه طریقې سره بره تاسو ته یو آپشن ښکاري ایکسپورټ په دې ایکسپورټ آپشن باندې به تاسو دلته کلیک واخلئ ایکسپورټ چې کله کلیک واغوستو نو تاسو دلته لاندې ښکاري ایکسپورټ او یو دا ایکسپورټ وداؤټ واټر مارک په دې باندې به کلیک وکړئ او دلته بس تاسو سره ایکسپورټنګ شروع شي نو دغه وجې زمونږ نننۍ ویډیو کو ویډیو خو خوښ شوي نو ضروري لایک کړئ د داسې ښکلو ښکلو ویډیوګانو لپاره زمونږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو پورې موږ لره کوئ اجازه الله پامان